بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او وخت مو په خیر نن جمعه ده د روان لمریز کال د لیندۍ نه هشتمه او د 2013 میلادي کال د دسمبر 28مه په سر کې د څو مهمو خبرونو سره د طالبانو په تصمیم د ارګ غوسه باید بشینن بگرد افغان ها و هرچی زودتر جواب بتن به پیشنهادات عربستان سعودی و امارات فیض آباد کار که ده پولیس و ده پوسته سقوط روز برای تشویش مردم خصوصا شهروندان شهر فیض آباد از نایه نامنیا بیشتر شدن او ده چک جمهوریت در دبر از کرو پا کان که چاوزنه لدی سره جوخت افغان حکومت په ابوظبي کې له افغان مرکچی پلاوی سره د طالبانو د نه کتو پریکړې ته توند غبرګون ښودلی ولسمشرۍ ماڼۍ وایي دا د طالبانو د سیاسي ماتې په معنا وه او ویې ښوده چې دا ډله سولې ته ژمنه نه ده او افغانستان کې د جګړې دوام غواړي د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي هم د طالبانو دا پریکړې یوه تېروتنه او دې ډلې ته په زیان بللې خو طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي چې له طالب پلاوی سره د امریکایي لوري خبرې اترې مثبتې وې طالبان وایي د ابوظبي ناستې په تړاو به د طالبانو مشران پریکړه وکړي له اریانو سره د زلمی خلیلزاد ځانګړې مرکه مني چې لا تراوسه له طالبانو سره په هیڅ موضوع اوکړه نه ده شوې خو د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي په باور له افغان مرکچي پلاوي سره د طالبانو د نه لیدو پریکړه یوه تېروتنه او دې ډلې ته په تاوان وه باید بشینن بګدر افغان ها و هرچی زودتر جواب بتن به پیشنهادات عربستان سعودی و امارات و اگر اما جنگ میخواین که جنگ دوام کنه باید اطمینان داشته باشن که امریکا با حکومت مردم افغانستان استاد خواهد بود ولسمشر غنی له عربی متحده اماراتو څخه تر بیرته راستنېدو وروسته د افغان مرکچي پلاوي کوربه و ولسمشرۍ ماڼۍ په توند غبرګون کې وایي د دې پلاوي سره د طالبانو چلند د دولت د تمې خلاف و د ولسمشرۍ ماڼۍ په خبر پاڼه کې راغلي طالبانو د تمې خلاف اقدام وکړ او د افغانستان د خلکو او نړیوالې ټولنې روا غوښتنه یې رد کړه دوی وښوده چې د سیمې خیر نه غواړي سولې ته ژمن نه دي او د جګړې دوام غواړي دا کار طالبانو ته یوه سیاسي ماته وه که څه هم زلمی خلیلزاد له ولسمشر غني او اجرایي رئیس سره کتنو کې په ابوظبي کې د وروستیو لیدنو په تلو غږېدلی خو ولسمشرۍ ماڼۍ د زلمی خلیلزاد او د حکومت له مشرانو سره د هغه د لیدنې په هکله څه نه دي ویلي نیویارک ټایمز ورځپاڼې لیکلي د ولسمشر غني حکومت اندېښمن دی چې د سولې خبرو کې څنډې ته پاتې نه شي افغان له افغان سره هغه موضوع باندې بحث وکړي چې هم مملکت تبعی خواته به هم ملت تبعی خواته به او هم دغه تداوم د جنگ نه کوم مثبت نتیجه هم نه ترلاسه کیږي زلمی خلیلزاد تایید کړه چې ابوظبي کې طالبانو ته د درې میاشتنی اوربند وړاندیز د سعودي عربستان او عربي متحده امارات لخوا شوی و او له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو په وتلو هم خبرې اترې شوي خو طالبانو ویلي چې تر اوسه د دې ډلې پلاوي د خبرو جزئیات له خپلو مشرانو سره شریک کړي نه دي که طالبانو ابوظبي غونډه کې د امریکا او د هغوی سره ملګرو هیوادونو غوښتنې منلې وای نو یقینا چې ټرمپ به د امریکایي پوځیانو د وتلو اعلان نه کوی او نه به وزیر دفاع استعفا ورکولی زه فکر کوم چې طالبانو په ابوظبي غونډه کې غټې لاسته راوړنې درلودلې طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي امریکا په ابوظبي کې د طالبانو غوښتي چې افغانستان کې ورته دوه دایمي اډې پرېږدي خو تر اوسه په دې برخه کې کومه نتیجه لاسته نه ده راغلې توافق دي د خارجیانو په وتلو به نیسي خو البته دې خبرو کې زما فکر باندې مشورې ته ضرورت وي نو بل مجلس ته به دا خبره زما فکر باندې پاتې داسې ښکاري چې دولت د سولې لپاره له روانو هڅو خوښ نه دی ځکه د ملي امنیت شورا سلاحکار ویلي هیڅ هیواد او کس نشي کولی د حکومتي تشکیلاتو او سیاسي ویش پر سر پریکړه وکړي او د سولې په بهیر کې باید د خلکو په قربانیو په بیړه معامله ونشي هخوا د ولسمشریزو ټاکنو ناندرۍ هم په تود حالت کې دي د ولسمشریزو ټاکنو د کاندیدانو د نوملیکنې بهیر سبا پر رسمي ډول پیلېږي د ټاکنو خپلواک کمیسون د مسؤلینو په وینا تر دې مهاله لسو کسانو ټاکنو کې د کاندیداتورۍ لپاره تیاری ښودلی خو ستر ملي ائتلاف او نورو ګوندونو لا تر اوسه په دې سلا نه ده کړې چې څوک ټاکنو ته کاندیدوي حکومت وایي ټاکنې په خپل وخت کوي
د ولسمشتو ټاکنو لپاره لومړنی اساسي کار ټاکنو کمیسون کې اوس په غسالون کار کېږي چې په کې د ولسمشتي کاندیدان ورزي او ځانونه ثبتوي. د ټاکنو خپلواک کمیسون وای د جمعې ورځ تر پای نږدې لاسو تنو په آنلاین او عذري ډول ترې معلوماتي کڅوړې اخیستې دي. ما با یک مدیریت خوبتر و بهتر نسبت به انتخابات ولسی جرگه به پیش خواهیم رفت. ما درس ها و تجارب خوبتر از انتخابات 28-29 میزان گرفتیم. محمد انی پتمر تا یو نگده سرچینه وی چه ده اتمر تیم ده کاندیداتوری طول پراونه بشپل کردی. دغه سرچینه وی ممکن یونس قانونی او محمد محقق لده تیم سره ده لومری او دویم رسیل پتوگ یوزه اشی. خودستر ملی ائتلاف اړوند سرچینې وای تر اوسه پورې په دې اوکړه ته نه دي رسیدلی چې څوک به کاندید وي او ممکن ائتلاف به له څوک کاندیدانو ملاتړ وکړي. مخکې له دې ولسمشر غنی ویلي و چې ځان کاندیدوي. هغه ویلي چې سرور دانش به ورسره وي خو نور جزئیات لا نه دي ورکړي. ما نمیگیم که رئیس اجرایی کاندید است یا نیست، اما چیزی که مهم است مهمی است که انتخابات رئیس جمهوری را با وقت خود میخواهیم که برگزار شود. د ټاکنو څارونکو بنسټونه اندېښمن دي چې ممکن د 2013 کال د ولسمشتو ټاکنو جنجالونه بیا تکرار شي. ما از حکومت میخوایم که زمین از اینکه توجهات به مسائل اساسی اصلاحات باید صورت بگیره، به خصوص در قسمت ثبت بایومتریک رای دهندگان که وقت و فرصت بیشتر کمی میکنه، اما برای عزت انتخابات و حیثیت و اعتبار کشور ما شما بسیار مهم است که ما نباید دیگه هر بار انتخابات پرماجرا و پرجنجال را سپری بکنیم و در آخر روز باز بیایم یک خارجی را دعوت بکنیم که مشکل ما را حل بکنه. پاندل کې ټاکنو خپلواک کمیسون وای د کابل او پاتې نورو ولایتونو د ولسی جرګې ټاکنو لومړنۍ پایله به د راتلونکي اونۍ په پای کې اعلان کړي. طالبانو د بدخشان مرکز فیض آباد ښار کې د پولیسو یو پوستا نیولې ده. طالبانو سهار وختي د لومړۍ ناحیې په لسم ماموریت حمله وکړه او دغه ځای یې لاندې کړ. طالبانو نه ملي پولیس له ټولو جنګي تجهیزاتو سره یو ځای نیولې دي، خو امنیتي چارواکي وایي د دې ماموریت پولیس خپله طالبانو ته تسلیم شوي دي. د بدخشان مرکز فیض آباد ښار کې طالبانو د پولیسو یو پوسټ نیولې. طالبانو د اتمې ناحیې له لوري د لومړۍ ناحیې پر لسم ماموریت برید وکړ او نه ملي پولیس یې له وسلو او مهماتو سره ونیول. روز به روز تشویش مردم خصوصا شهروندان شهر فیض آباد از ناحیه ناامنی ها بیشتر شده و این باعث شده که بالاخره در دراز مدت مسائل اقتصادی آسیب ببینه، مسائل اجتماعی آسیب ببینه و در مجموع اگر توجه نشه به وضعیت در مجموع بدخشان و خصوصا اطراف شهر فیض آباد، مطمئنا حادثه های ناگواری هم در آینده ممکن پیش بین باشه. ما متاسفانه مسئولین امور هر روز دارن کارهایی را انجام می دهند که مردم نسبت به حکومت بی باور می شود. از منابعی که برای تامین امنیت اینجا باید استفاده از همین صورت بگیره، متاسفانه استفاده منفی صورت می گیره و به نحوی کارهای صورت می گیره که مردم نسبت به حکومت اعتمادشان کمتر شود و همچنان ارگانهای کشفی و امکانات اپراتیفی که اینجا وجود دارد در تامین امنیت نسبت سقوط پوسته و بخبری مسئولین ناکام خوانده میشه. در بدخشان ځینې اوسیدونکي بیا امنیتي بنسټونه په ناغیړي تورنوي. دوی وایي د فیض آباد خلک اوس پر خپل امنیت ډېر اندېښمن دي، ځکه په وینا یې امنیتي تدابیر نشته. ناامني سه ما شو از ترس خواب کده نمیتونیم دیگه. فاصله مابین دولت و چیز بسیار نزدیک است دیگه. وضعیت فعلا شهر خراب است. امنیتی چارواکي بیا وایي چې د دې ماموریت پولیس له طالبانو سره اړیکه کې وو او دا پوسته هم له دې پولیسو سره په همغږي کې نیول شوې ده. امشب د ماموریت ما به تعداد 10 نفر که هم شامل سرباز میشه و ساتونمن و یک افسر بوده که اینا قبلا ارتباط با مخالفین مسئله دولت داشتن که امشب با صلاح دست داشتهشان رفتن در جمع مخالفین مسئله دولت پیوستن که شما میبینید که طالبان در اینجا حضور فیزیکی نداشتن. تمام وسایط ما اینجا موجود است، تعمیر فقط اینا مسئله هایی که در دستشان بوده گرفته و رفتن در جمع مخالفین مسئله دولت پیوستن. در فیض آباد پزل که طالبانو برید او دیوی پوسته نیبانی خلق دیر اندخمن کردی. هاخوا پروان ولایت کې د طالبانو پوځي مسؤول ملا قادر له درې نورو طالبانو سره یو ځای وژل شوی. د پروان د پولیسو قمندان رسنیو ته ویلي ملا قادر تیره شپه یو موټر غلا کړی و او د جبل سراج ولسوالۍ د قادرخیلو په کلي کې د تیښتې پر مهال د امنیتي ځواکونو لخوا له خپلو درېو ملګرو سره ووژل شو. مسؤولین وایي ملا قادر زیاترو شوکو، لوټماریو او د امنیتي مامورینو په وژنو کې لاس درلود. We'll be right back.
دا هم څولن بهرنی خبرونه. د امریکا دفاع وزیر جیمز ماتس بچی پرونه د استعفا خبر خپور شو. د 2019 میلادي کال په پایل کې لکار وزی جیمز ماتس په خپل استعفالی کې لیکلی چې دغه نظرونه په بشپړ ډول د امریکا د متحدو ایالاتونو د ولسمشر نظر سره مطابقت نه درلود او په اختلافي مسایلو کې د روسیا او چین په اړه د پالیسیو یادونه کړې ده. د جیمز ماتس خبرې په هغه لیک کې چې د دسمبر په 6مه ولسمشر ډونالډ ټرمپ ته استولی لیکل شوي دي. ډونالډ ټرمپ پرون دغه د استعفا خبر په ټویټر کې خپور کړ او ویل چې د 2019 میلادي کال د فبروري په میاشت کې به دفاع وزیر تقاعد وکړي. د امریکا د کانګرس جمهوري غوښتونکو او دیموکراتانو د جیمز ماتس د استعفا له امله خبرداري ډک غبرګون څرګند کړی. جیمز ماتس د ډونالډ ټرمپ په اداره کې له داسې کسانو و چې اتکا ورباندې کېدلی شوی. اسوشیټډ پریس اژانس د چارواکو له قوله وایي له افغانستانه پر وتلو د سپینې ماڼۍ ټینګار د امریکا د دفاع د وزیر د استعفا یو مهم دلیل و. د چک جمهوریت د سکرو د ډبرې په یو کان کې د چاودنې له امله د وژل شوو کارګرو شمېر 1300 ته لوړ شوی دی. د چک جمهوریت رسنۍ نن ویلي دا کان د دولتي کمپنۍ او کېد په لاس کې وو. د رپورټونو په اساس چاودنه د چک جمهوریت د پلازمینې په 200 کیلومترۍ کې تر ځمکې 800 کیلومتره لاندې د میتان ګاز چاودنه شوې ده. د چک دولتي شرکت او کېد په دې اړه خبرې نه دي کړې. په وژل شوو کسانو کې ورز د پولنډ او دوه د چک جمهوریت وګړي دي. د خبرونو دوام پاریاننو زواریانا کې ګورئ. د سوداګرۍ خونی مسؤلین وایي افغان حکومت باید د عینکو د مسو کان ستر اقتصادي پروژه له نامعلوم حالته راوباسي. د سوداګرۍ خونی مسؤلین وایي د دې اقتصادي پروژې برخلیک باید مشخص شي. دوی زیاتوي که چینایي کمپنۍ پانګونې ته لیوالتیا نه لري، حکومت باید بدیل لاره باندې کار وکړي. د قانون او پټرولیم وزارت بیا وایي چې له ام سی سی کمپنۍ سره یې خبرې پیل کړي او پرمختګونه هم شوي دي. نور حال یې د اسلام حجاب رپورټ کې وګورئ. د سوداګرۍ خونی مسؤلین وایي چې نږدې یوه لسیزه وشوه د هیواد تر ټولو سترې اقتصادي پروژې د مس عینکو برخلیک معلوم نه دی. د خصوصي سکتور غړي وایي حکومت باید نور د دغه سترې اقتصادي پروژې ستونزې حل او د عملی کار لپاره یې چینایي کمپنۍ مجبوره کړي. دوی وایي که چینایان دې پروژې ته لیواله نه وي، نو باید افغان حکومت دغه تړون فسخه کړي. ګرو موضوع باید موږ ودې ته پوکولاده د سره کتنه وکړو. موږ نه غواړو چې خلک موږ مصروفه وساتي او په مصروفیت کې موږ ګټه نه کوو. موږ باید په واضح توګه او په زغرده ورته وایو چې که راسه پانګه اچې خو راسه وایې چوه. یوه مسله د رویالټي وه، مثلا د حق وه چې مثلا دی رویالټي په کومه پیسه دی ورکی. تقریبا لس کاله کمو بیشو وتل خو دوی د افغانستان د مسو کان اخراج نکه او دوی په دې باندې که دغه کان ګروګان نیولی ده، نو باید افغانستان حکومت بل شرکت وغواړي، نورو سره وغږیږي. د قانون او پټرولیم وزارت بیا وایي چې له چینی ام سی سی کمپنۍ سره یې خبرې پیل کړي او پرمختګونه هم لري. دوی وایي هڅه کوي چې د دغه کان استخراج بهیر پیل شي. تنه ویل شو چې په دې خبرو کې خبر مختګونه رامنځته شوی دي. مثلا په حقوقي برخو کې، په ځینو برخو کې د خبرو تر کچا پرمختګونه رامنځته شوی دي. بل دا چې یو ستر اقتصادي قرارداد په دې کې دغه رویالټي او حق الامتیاز او اسکان مجدد او محیط زیست او د ترڅنګ اجتماعي موارد دا ډیر مهم موارد دي چې دا باید حل شي او هڅه کوو چې د مسو د استخراج لپاره زمینه برابر کړو. د یادونه ورده چې د دغه ستر اقتصادي بنسټ تړون په 2008 میلادي کال کې له یو چینی شرکت سره تر سره شو. ټاکل شوی و چې په لومړیو کې په دغه کان څه باندې 2 میلیارډ ډالر پانګونه وشي، چې بیا دغه رقم 15 میلیارډ ډالر ته لوړ شو، چې هر کال به نقدي 300 میلیونه ډالر افغان حکومت ته د مالیاتو په توګه ورکوي او په زرګونه افغانانو ته به د شغل ایجاد هم پکې وي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بای یو امریکایی ډالر 15 افغانۍ 25 پوله، یو یورو 15 افغانۍ 25 پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ 50 پوله. زر ایرانی تومان و افغانۍ 80 پوله، زر پاکستانی کلدار 1530 افغانۍ او زر هندۍ کلدار 1050 افغانۍ. د هوا د حالاتو اټکل
سبا پلازمینه کابل کې اسمان شین اټکل شوی ده. تودوخې لوړه درجه 12.3 منفی درې. هرات کې لمر د تودوخې لوړه درجه 12.0. مزار شریف کې اسمان ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 12.1. ختیځ جلال آباد کې لمر د تودوخې لوړه درجه 13.2. سویل کندهار کې لمر د تودوخې لوړه درجه 14.1. او غزنی کې هم لمر د تودوخې لوړه درجه 13.2. پاریانا نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته د خبرونو دوام. خو پاریانا کې د خبرونو پای.